سلامونه ستړي مشئ وخت مو په خیر تاسې ته له زیرو نیوز 24 څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګي ته ښه راغلاست ویو. نن یکشنبه د 1404 هجري لمریز کال د لندۍ 23مه چې د 2015 زیږدیز کال د ډسمبر له 14مې سره برابره ده. تاسې ته له زیرو نیوز 24 څخه د هیواد مهم خبرونه وړاندې کوم او په سر کې د مهمو خبرونو سرټکي. ایران کې د افغانستان په اړه ناسته یا د ناسته کې ګډون کوونکو پلاو ټینګار کړی چې د افغانستان او سیمې هیوادونو سره د ترهګریزو ډلو د هر ډول وخت د له منځه وړلو په برخه کې همکاري وشي. د عامه روغتیا وزارت او د WHO استازو لیدنه دواړو لوریو پر دوه اړخیزه روغتیایي همکاریو خبرې کړې دي. او اوچا د ژمي په درشل کې د اړمنو لپاره د عاجلې مرستې غوښتنه کړې. اوس هم بشپړ خبرونه. ایران کې د افغانستان په اړه ناسته کې ګډون کوونکو پلاو ټینګار کړی چې د افغانستان او سیمې هیوادونو سره د ترهګریزو ډلو د هر ډول ګواښ د له منځه وړلو په برخه کې همکاري وشي. د ایران بهرنیو چارو وزیر سید عباس عراقچي په تهران کې د افغانستان روسیې د ګاونډیو هیوادونو د ځانګړو استازو په غونډه کې ویلي چې تیرو څو لسیزو تجربو په ښکاره توګه ښیي چې په افغانستان کې امنیت، پراختیا او هوساینه په مستقیم ډول د ټولو ګاونډیو هیوادونو له ګټو سره تړلې ده. نوموړي دغه راز ویلي چې د افغانستان د اوږدمهاله ګاونډي او د دغه هیواد د خلکو نږدې شریک په توګه ایران تل د دې ملاتړ کړی چې افغانستان باید په سیمه کې په هر اړخیز ډول مدغم شي. د همدې پر بنسټ ایران تل په هغو ابتکاراتو چې د افغانستان سره تړاو لري د ګاونډیو هیوادونو پر محور ټینګار کړی او باور لري چې هغه ګاونډي هیوادونه چې له افغانستان سره تاریخي، کلتوري، بشري او اقتصادي ژورې اړیکې لري باید د همکاریو د اسانتیا په بهیر کې بنسټیز رول ولري. بلخوا د افغانستان مدغم کېدل په سیمه ییزو اقتصادي، ترانزیتي او انرژۍ شبکو کې نه یوازې د دې هیواد د ودې او پرمختګ سره مرسته کوي بلکې د سیمې د یووالي لاره هم اسانه کوي. د سړکونو او ریل پټلۍ د اړیکو پیاوړتیا، د سوداګرۍ اسانتیا، ګاونډي همکارۍ او د ترانزیتي لارو پراختیا کولی شي افغانستان د مرکزي اسیا، لویدیځې اسیا او جنوبي اسیا ترمنځ په یوه حیاتي حلقه بدل کړي. دغه راز په یاده نسته کې ګډون کوونکو پلاو ټینګار کړی چې له افغانستان سره باید د دغه هیواد د اقتصادي پرمختګ، د خلکو د ژوند د شرایطو د ښه والي او له افغانستان او سیمې هیوادونو سره د ترهګریزو ډلو د هر ډول ګواښ د له منځه وړلو په برخه کې همکاري وشي. د عامه روغتیا وزارت او د WHO استازو پر دوه اړخیزه روغتیایي همکاریو خبرې کړې دي. د عامه روغتیا وزیر مولوي نور جلال جلالي په خپل کاري دفتر کې د افغانستان لپاره د روغتیا نړیوال سازمان له مشر اډوین سنیزا سلواډور د دې سازمان د مرکزي او سیمهییز دفتر د نري رنځ برخې له مسؤلینو سره لیدلي. لیدنه کې د توبرکلوز برخې د خدماتو د پیاوړتیا، روغتیایي مرکزونو ته د نري رنځ په برخه کې د لا زیاتو اسانتیاو برابرولو، ناروغانو ته د معیاري او پر وخت خدماتو وړاندې کولو، د خدماتو د لا ښه والي لپاره د بودیجې د زیاتوالي، د تشخیص او درملنې د بهیر د اغیزمنتیا او د روغتیایي کارکوونکو د ظرفیت لوړولو په اړه هر اړخیزه خبرې کړې دي. بل لور ته د روغتیا نړیوال سازمان مسؤلینو په یاده برخه کې د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړی دی. اوچا د ژمي په درشل کې اړمنو لپاره د عاجلې مرستې غوښتنه کړې. اوچا ویلي چې څو میاشتې وروسته له هغه زلزله چې د ختیځ افغانستان ځینې سیمې یې سختې وځپلې، شاوخوا 223,000 اړمنو خلکو ته مرستې رسیدلې دي، خو لا هم ډیر کسان د ژمي سړې هوا ته له محدود ملاتړ سره مخ دي. اوچا زیاته کړې چې د مرستو بهیر یوازې 34 سلنه تمویل شوی او لا زیاتو عاجلو مرستو ته اړتیا ده. او وروستی خبر همدا چې د کندهار ولایت په ارغنداب ولسوالۍ کې ناچاوده توکي کشف او خنثی شوي. د کندهار ولایت له پیښو سره د مبارزې چمتووالي ریاست ویلي چې د ایریا ماین پاکۍ موسسې د چټک غبرګون لسم تخنیکي ټیم په ملاتړ د یاد ولایت د ارغنداب ولسوالۍ په ناګهان کلي کې 4 عدده د توپ مرمۍ کشف او په خوندي توګه له منځه وړي دي.
کورني خبرونه هم دومره وو. د بهرنیو او سپورټي خبرونو لپاره زموږ پاڼې وڅارئ. په خپل رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خبرونې خوښئ او موږ تعقیب کړئ. آدرس یې 0 نیوز 24 تر سبا خبرونې د الله پامان.